دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کړو. دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کړو. یعنې ته خو فکر وکړه ته د کوم ځای او زه د کوم ځای. د پښتو لیکونکو او کتونکو دپاره د زړه د کومې نه دلی دلی سلامونه. او نن مې بیا یو څو شعرونه راوړي دي چې تاسو سره یې شریکوم. امید دی چې ډېر زیات به م خوښ شي. وایي هیر به د اشنا څه په چلول کمه، هیر به د اشنا څه په چلول کمه، ځان به لکه ستا غوندې بدل کمه. مخې له به راشي مخ به واړوم، ځان به په تا تیر لکه د غل کمه. تا له مین ډېر شته ما له ښکلي ډېر، تا له مین ډېر شته ما له ښکلي ډېر، دا حسن پرست زړه به د بل کمه. او د اورېدو ځای دی سرجي وایي ته به مینتونه او زارۍ کوې، زه به درته ځان لکه پاگل کمه. دا کلی به ستا د غمه پرېږدمه، دا کلی به ستا د غمه پرېږدمه، ځان به چېرته بل چا سره مل کمه. او ته مې په خیرو کې یادوه ګله، زه به دې ستاینه په غزل کمه. والسلام.